شو تقول يا ده زي بيخوردي، ده بيخوردي وخبرة بعد كان اقول كده، بس ده بيخورخ بس خلقه تبس داويتي افغان، دسي افغان، باكستان ده افغان، افغانستان ماسك اللي بيخبره ده يكون بس بيها خلق سكوتو كي انا لقد ايوه ايه لقد جاكونا ما افغان قرر ولا اولي خداسي، كنا افغان ولا خداسي كي هو كارديوس كي هو افغان وباكستاني، چې پاکستانی سره میچ وي، دماغ پاکستانی سره میچ، پاکستانی يلا سره ايه خبر وري خبر خبر كي بريده ده خبر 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 كي قول عليه ده خبر ونشيله بس خبر ختم ده هو جروب كي بس بريده نور وعين بس خبر ختمه كي يا خپل قبل قوي، بس اخر خلي خبر ولي خلي ولي واي خپل ګپ دا دی، بس دو بدن اوس کوشش مدل ته یو بجې ده کنه، تاسو خپل ګپ تاسو په پاکستان کې زمون بیا پښمنۍ را پاسو دولي، ته به خلي کم ځای کې رول یو بجې ده، زو ملیشیا کې ما ها خا بیا سید، اوکے اوکے زو کو ځای کوم سیدا، اوکے ډیر مهرباني خلي کول، ولي اوکے اوكي ډیر لا مهرباني فشار کول، امين، السلام عليكم، وعليكم وعليكم السلام. السلام سوغرازين اور پکال باندې دا ساجد تبلا کزویا کم دے سوسی خبرې کی کم دے برا لڑو برا او دے سنو می دے سنو می دے ساجد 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 دا سنا برا تو سو کیرا ما تی خوائے دا سکے ٹک ٹک تی تڑلی مڑے دا ټک ټک نو کوم، بس د خپل لوخو له اوس راشو کر یو دوه لوخو به وینځو. ها وینځه کنه ګایز زویا پکوړې پخ کړې وي، ډېر ښکلې وي، آو کنه ولې ویارې دې جوړې؟ آو کنه ما چې څه وې یارې زما چې پات مې وکړو. آو کنه اوکې خبره زوم لرم خبره یار، سوک سوک مع کوي السلامه. خو دا خبره ټول لا چې سونه دلته خلک ناسي ټول اوس لاندې خاندي اغلی ته پته ولګېده چې دا بدرنګ پکوړې به پخکړي سوځېدلې و بیا هم ټولو خوړې پاتې خو نه شوې. ویلکم دی ابسلوټ نوټ ویلکم دی داسو چاته دا نوم دی سنو میو نه نوم درته نه بیا د نظر کېږي خانې زرا پورې مخه پاکې پورې چې تاته خلک سینډینګ کوي نو ته نوم یې رالم در نظر کېږي دسې تمام در نظر کېږي عزت خان چې راشي دغه نوم زه نالم وشوې په دې وجه او که نه زه ورته بس پوه شه پوه شه پوه شه، بس لیول ورو 18 لیول مننه، 20 لیول مننه. دکه شان ګلاله لګي په مين خبرې کوه دلته نو ډېره بخي وي شو وختي دې په بروت کې جوړولم اوري چاو جوړولې مانه نه تا ما خو سم نه دی ویلي، دلته په بروت کې ته زما چاچی لوري زما خور نه او بس بیا چې مې قتل نو اوس ما ته شکایت وکړه اخو ما سے ڈیلاک دا خو ما دشمنان سیزل تم پا زما پا ریکارڈ نا پوئے گی تباشی دا ستا دشمنان نا چلل سے پتا بانے خوب پوئے ہیں خواہ رو خرتی دا لگا دی چکا حالا سو چلو چو دا خو لارسوم دا 440 دا خپل دا خو کولاو کم نو دویا تا زما گورا خلق ٹیگر را لی دا خبر مکا دا خبره ما کوه کو زو هم کنه چې ته مې ولې قسم دې چوس پته مې ولې وښ وې زاتو وای زا زو وای زو ولې وې ما وې دا بس خبره کې خبره کې طاقت خبره کې طاقت نشته دا خبره کې طاقت دې دلته سوک نشته یو چراب چراب دلته سوک شته اوله ورته مې اوله اوله لته مې اوله چې سو کوم دې ابسلوټ پرتوله ا ما کوه بس وای دغه خبره کې ده مو وای زه یا تا خو کی خماران ساتلې یو خورې خماران نه دي یو خورې زمری دي ودې لیدو
Thank you so much. يرا خوري تاكي خو أكيد دم أشكرك. دي بزر وزارة تاركينه. تو سوا تو سيريس هو تو إذا ما دي برور تسا بارو خاتي ما تو سدواي شكلا سيرنين كي تو هلا خاتي ما تدا خبره خو بس تو ما تدواي ها كنا يرا تي كنا روجا ما دا دي بارو شغلوا نا روجا دا نا نا سيرنين تا مخيال نو كري ريشامي ما زو لغا خبو ما دماغ رق مش لي دو قسم در تخرم سلامونك او بارك ویډیو مې وکړه کنه زه خپه شوم ستا خوړو پروانی ظالم ما ځان لړو خوړو نو زه زه کرو ختم ما ویل په کال مې وایل چې دا مېن مېن دا چین خبره شي ما کو ګوراله یو مېن اغه لاش دې زه په الله باندې پرېدم خبر دا ما موزو کو سبق مې وزل د سم لاسم ته لاندې را کو ما شو دا دروازه موزو در په سبق دې مې سو والا تراوې والا مې وکړ چوالي تا دروازه والا کنه سم ټیټ ټیټ کنه خوب دراله خراب کو پاسې دم زه تا بچی دې سکار دې کنه زویا کیچن دې سینک پریخو ما صفا کو ګینټه خو ما پکی چنو لګی دا چلیز دکه د پخری خوري چلیز دکه یوازې ما یان دې چې راټینګوي دا ما یان خو ته راټینګې تا وشي ما یرا تر ولا پاسه کوشا کوشا خو ما مې کوزا ما مې کوزا واستا دا برو پما ما ستا دا برو پما ستا دا برو پما بختور راغزه اوس نو کوزېګم زه اوس دلته یل پیلګم شکر کوش ما یې وی تر ویشتو خبرو ته دې ګورا یره خور یو ما یې دې ویشتو لس خو دې نه دې ویشتو خبرو ته دې ګورا ټر ټر مکا دا خبرې مکا دا غره نو کوزي که سابه خبره پوه شو خا چا دا کی کوشا عزت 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 مری کنا مری کنا منی ام زد کی را ویلکم شو شیرینه شیرینه پکال راځي دغه شیرینه عالم پکال باندې ښه شیرینه پکال راشه کنه څه شو یاره زه دا لوخ وینځم کو غفو دکو ناسته ما اوهو زویا ما کو زنه کی نه مړې تانو کو زم تاور السلام دا خو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه طبیعت ته خري هاني شکر د الله ته څنګه ښه هغه شیرینه کوم د یار شیرینه د کوم څنګه یې زه بالکل ټیک ټاک تاسو ښه یې شکر د الله عزت خان تاسو څنګه ښه یې هغه میوټ عزت خان عزت خان خبرې نه کی هغه زما لایف کې بس خاموش نه استي اته هم صرف کمنټ وکوا بیا صحیح ده خانور خاني څنګه ښه یې الحمدلله خیم د څنګه ګلاله خی خیم دا غهنی د کنه په خور والا او ونی یی ته کله ما فالو کی کله من فالو کی درشم در پسی نن یو نی مګن ټول درشم مړی فالو بیک را کنه باندې ته مان فالو کړه غا پایلر ته ودرغلی بیا بجاړی نظر راځه راځه موست ویلکم راځه تیرې زم خبر دغه کی خیسه شو را فالو میکا اوکی ما فولو کیده دا یې نه دا خانی دا ټول یو دا تاسو کې را خانی ټول دا ان فولو کې نه می دا ان فولو کړې مړ دې زه یو ځل فولو کوم هغه زما پته نشي سر نت ایشو وکړ څه چلو نو دا ما ته به ته مال فولو بیک نه راکې بیا ما فولو کړې مال فولو بیک رانه کو بس ما ان فولو ک بیا خزه ته دغه کنه سو ورته وی میسج وکړاندې کمنټ سو کا اه فولو دی کا ثانیا ویلکم اجو دا ویلو می کوم کیدر گیو سانی اگیو سانیا کوم دا ها خانی مبارک شه بس نوم پکې ده پتا تا وې پټ پټ تا وې سانیا نیچه ریکوست کرو نا وی ګلاله زنده باد هزار بار مننه یره مننه یار منه گایز ثانیہ کال پہ ثانیہ نہ کرو ثانیہ کال پہ آنا ہے جان جی ویلکم شو داد شہزادہ راغے ہاں وقت اللہ جمع کری دی خور نہیں ہے خور اسلام میں دا نظر کے ماں میں دا نظر کوا ثانیہ دیر من نے جان جی بتا ما تھا یو دل رولی کو دو رولی خوستا من نہ یہ ثانیہ کو رہا شو یار هاي ثانية ثانية يلا نشتا ثانية ثانية راضي بقال مو ٹھیک ہے ها بھی
ठीक हो गया हूँ। गुलाले काल पे आई है ना इधर मेरी सिस्टर, अब ठीक हूँ। इसने इधर लाइफ में सबको बोला ये जोया मेरी बहन नहीं है। फिर वो मैं चस्के छोड़ती हूँ यार, ये क्या करती हो, मैं डेलाग छोड़ती हूँ, तुम रिक्वेस्ट डेलाग करो की तो जरा मेरे तानिया, तुम जरा इधर काल पे आओ नीचे, वो करो रिक्वेस्ट, तुम नहीं ना खुमा करती तबियत हो। दुरानी हुई का ना इता खुपाई लेफ की मैं खा दी दे से समा लेफ तो नास्ती से मना हुए ना मना ना मना ना मना ना मैं समा खोर दस अच्छा दा नहीं क्यों नहीं रहेगा बे से चलो सो इस दे बदी सरदरोजी ना पस गोरम का ना विधि गदा खलक ब्लैक मिल्की और खलको ने पैसी या अल्लाह तो बमारते हुए या अल्लाह पहले वो नुस पीरी उखड़े की का बस अल्लाह स्टे मार से पल्ला प्रे ما پلا اپنے سے ابھی زما رو جا سو کو جا میرا چک دے سارا جمشید دماغ زما خوش ہو غادي امراض نو ملک ساتھ کی لائف ٹھیک دا صحیح دکھا نہیں زم بیا درزم گیم بلا گو بہانے کم آئس کریم لراوت ایم خا اخرا آئس کریم زما خو بس سر درد مالا نہ دیکھو گورا ابسولوٹ یور را شما یار دل تے آئس کریم یو سے دیکھا نا او ہو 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 دیر زبردستی آئس کریم دے ایف 6 کی نہ دل تم خشت دے دایو خواهی کنه لا شده کمره میان دخلی سبا زم انشالله اسکرو مولا سبا انشالله زم طول فهم دی خدون یخنی نسو کما آو خیر سروری نو تا دیر زبردست دی گود کبنگ آیس کریم دیر خکوله دی دیر زیاد خشته ای دی آو کنه دلتا زم ورزم دلتا دائم ایف سکس که دی نور روزی خکول دی او خوروانی دی ماشاءاللہ یہ رو دیرہ یخنی دا کنا یہ جنے تینک یو او یخنی زیادہ شوی دا یار یخنی دیرہ شوی دا او کنا اکو نہیں کہہ رہی منانا نور وائے گائز منوالو سنگا چل دی مساپرو مسافر خدی جی مینوالو دا مینوالو لفظ باندھ رہا گل چاہت را یاد کا تو دا کٹ نسل خبر رو باس کنا یا خنی خنی بلا ما تا غر آیا دا شو مینوالو یہ مینوالو روجا دا توبہ شکر دے دا اللہ پاک لاک لاک شکر ادا کم سونا خکلی موسم ایکو کنا پدی درے ممی اس کی سونا گرمی وعلیکم السلام 32 لیولا تیرا روزا کی سمرا گرمی وا زویا ما کو زنه کی مننا گائز زنا استم خدل تا گورے ما کو زنه کی زلو خین زما میوٹ کو میچ ٹنگا ٹنگا نہ اوری امیلا چے پخا کا امیلا چے پخا کا مور لویم پ قربان کولاو پی ولا راغو می سنگ چے او زویا تو ور سره لوخی نه وینځي نه ما نه انځي با دا تا نه تر سره کوم سره ده زو کا سره مغه مش را ده زو وختي پوچی غون ته کیدې سبق نه وي او مز مې کو کنه پوچی سم نه استم کنه سستر ګم پټی شو راله دا دروازه تا سيتي د تيزو والا کنه پستر را لسم درد غړې دې لا څه چل نو ورځي زړه را لا پوکو کار دې کې مړې دې تم چلی ستکا تکا کی پکوړې درو چا اوس پدې کوزه کوم کوزه میکر شابه خا خا شه زویا سوري وې پکوړې سی کړې او تو آیا تر اوسه جنا پکوړې مې ولا جوړ کړې پدې روزي دغه کې کنه خولې مې ولا جوړ کړې او بیا مې چې کګي واګي پکوړې په هیڅ کړه داسو زیدلې شکر وبا چې تا ته پدې روزي کې سملاويږي یاره گیس را نه کولاو پاتې شي ودرې ګنټې گیس کولاو کیچن کې زما سیستر نه د نور ایسوم نه کوي کنه مانه کشره ده نور ایسوم نه کوي پکوړې دومره خسته پکوړې پخې کنه هغه صرف پکوړې پخې نور ایسوم نه کوي زبر ته خان د مم دی لخت کړای یاره زو زرا له مودې شوم کنه او دې کې ملړه کې چن ته دا گیس کولاو پاتې شي ودرې ګنټې گیس او هغه باندې کړیم پروتو هغه غوړي سم خټکی دې او سم لګي کړو کچن کې سم لګیو خیال کا بس عالم ہے خدای مقہور در کرونا لگی آو کنا
ټول دروغ سټارټ دي. کاشفه دروغ ولې سټارټ دي؟ کور کارونه خو شي دي، کور کارونه کو دي که دروغ وسه دي. او کنه دې غټ غټ ځان مې هم څه نه دي خبرې ویشتي، یو بنګیم دي نه د زویا خد چې غټ غټ نه دي ویشتي، چې موږ ته خوشپاړس نوکران ګرځي، غټ غټ بنګلیم دي او داس واغه په خپل کونو په خپل کار کونو په خپل چې کونو وي بیا دام دروغ وي دا اوس وګوره. او کنه هر شپ کور کې په خپل کارم کې بیا بس وې دي سګړې دي. اونم ورته واغل بیا هم خبرې کی نه مسکین چل ما نه تر کلاس هم نه یو چې سوټي بم تپلی آی تھنک چې تاجر د سوټي صفا کړی دی ښا سوټي صفا کړی دی سوټي مخبلې صفا کی دا ټیک سوټو والا دې څه کور پسې دومره وګدلاړو یاره مخکې په خوا خلکو هغه سوټي دغه کولې هغه چې په دیوال بیا هغه دغه کول هغې ته څه وی هغه سپیاکې که نه اپلې اپلې هلته مې آواز در کو سپیاکې که نه یاره د مخکې زمانه ده ته مخکې ډېره وړه وم که نه کلي کې وم که نه نو هغوی به سوټي راغونډولې که نه ما تېر راځه که نه وایم ښه زما ترور وه نو هغه سوټو کې ګونګټې وې ګونګټو نو زه ډېره زیاته ما تې دا سوټه روچته دا سوټه نه روچتو کنه ما خو زه خو ته داسې کرکه کوم ما له هغې اسمل له توبه زړه خرابېږي یاره یو خبره کوم د میخې د سوټي نه وکړه که نه کې دینا کو روزه د دروغ مو یې کاشه فرشتیا و یو دروغ دی کی دی د میخه د سوټی نه وله کرګه کې هغه خو سپا ستر سوټی ځالی می خو خلک خپل خپل زویا چوب شاله خاطر وکا نه دا خو پر تا شروع کړه سوټه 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 تا کوله دا خو سوټه ده دا دوه خپل نه نه ګوره ما خو ما خو ته خبر وکړه هغه وی ټول دروغ ساتي نه اجینا کو من اوس په سوټه کې دروغ دی خصوټه مو دروغ خني څه کار دې کنه زما سره ما ای په کې پوسه چول زما کنه نیا بوسو وی کور شو کوه باندې وی سره ډیر غټ غټ کوه غانې زما یاره ته بوسو سوټي بیا به سپیا کا جوړ کړه تا پر مالې به خون را کوم په سوټو کې رسوالي هر زه دروغ نه انا خو شرم نه راځي دروغ بنان صابن بیا ورشه یو خدای وکنه د دې سټي بارا کې درته یو خبره کوم ای به یو یو سپیا کا جو خرصوله په روپیه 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 ظالمی ځان له کومه بنگلا گاډې تاسو دا څه په سټو کې ته په سټو پیسې مخه انده سټي پیسې ونه خاندې ګلاله چرته راځه کنه زر په خبر ته ځان لغواګانې می خیالو چې سټي کاروبار شروع کو بس صحیح ده مال دار څه چل رہا ہے بس نه نه راځي چې تو کاروبار شروع کوم ټینشن ختم شي ای خبره خو ده ته هغه مخ کې مخ کې په داسې یو بیماری راغلی و چې د خلکو سترګې به خرابې وي که نه چا وی چې د چیلې پیر اول او مالوچ کې دغه کو په سترګو کې د ښه به شي که نه نو دلته پنجابیان دی به یېرېدل د چا چیلې والي که نه ما روټې ورکړي که نه نو ما چیلې له روټې موټې ورکړې چیلې نه تپوس کومې زه تا نه پې علم صحیح ده که نه نو هغې به سر وړه کړو بس سر وړه کړو ما به ته یو بالټي پې وباس ټولو ګاونډیانو عزت خان ولی بیا خو تکړای ښه تکړای ډیره ماشاءالله په خپل میز د کړه خدای طرف نه یاره ما ته چاچل نه خولي بیا تکړای بزم منم دی مړې تکړای او کنه مې به زما کاروبار شروع کوای د سټو ځان لغوا می خیر سالو کن را ولا بس خو نه دې کار کو چې یو شپاړس خواګانې بوالو ٹھیک ده ته به پیر وباسي کوچ موچ په مال راکې نه مړې مال نه کاروبار مړه کو ستې یری ګما مړه چې ما سره ممړه چې ته ما سره زتا نه يروم ته ما سره ګرځې ولې دا ته خرڅه به کوم کنه دا غیا ولا کار کار زما شو سوتي زما سيدا دا غوا ولا په ولا شو ولا دا ستو دا زویا شو نو مړه دا څه څه خبره سوت خو غوا په خپل اچ سوچ نه کې وي سوتي وستري ولا غونډوي به تاسو کنه خني
خني تا نو خلق تاش و خني و سنگا تا به سوتو نه نه استری مطلب والا لکه گوره سوتی نه نه سوتی گوره سوتی برا غونډه وی هغه کی غستا خبره بوس بوس چول دا خوستا سو شو کنه دا کار زبر ورته خیر دی گیا روړم کوتره کېبه کوتره کېبه گیا ٹھیک ده نور خانی سنگه چل دی خانی یو تا پوست دنو کم سشو جینی منه نگای ستاسو مونده دون سپورت راکو ستاسو دا طولو منه نگای ایزا خان ستا ستا دا مرگرو دا طولو چون تا سپورت کوه منه نه منه نه راشه کنو نو می تمه مرا واغشتی نو می نرازی نو می نرازی نو می تمه ده گو تینک یو جانی تینک یو جانی جانی چا تو دیگه ده ما تا دیگه ده گویز دبل دبل ٹیپ کوای زویا تا زویا دی رخ جی نه رہا رہا ما خویل باوا قربان شم دنا همون تا خود داشتا خورده رشتی هستا خورده آو کنولی ظالمی بلا دا سم دا کتر دا دیر خودی نیر اسمت راوالا اسمتو اسمت نسنگ راوالا ما خانی خانی سشو دا خانی ولی کسی دا جینی ولی کسی سوک راوالا اسمت اسمتو اسمتو اسمت وتر ریکویسٹ اسمت کی ریکویسٹ ہوگا دا کو زمانہ امیر صاحب دے کنا دے را والا اسمت آیا دے دے ہا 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 دای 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 اسمت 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 ابسولوٹلی سنگ ہے خی برابر ہے زما غا خوستے دے غاخ میں دڑو زک میں خبر ہی نہ کو ہا ہا اسمت کم دے یار اسمت کو ناراضی دا دے کنا دا دا میسج کر لے آ ما تے پتہ دا خو غد دگی کی نخ کاری تو تے دا غرا دو کہ یار اسمت اسمت راشا اگا دگا ہوندا کی اسمت ہائی ورتو اسمت ہائی ورتو کہ راغي اغنى راجي غدا ما ريكوست مو هالو شکر دے اللہ رحم ضرور بے تسنگے خی یار تو خطول رانم چنا راج گوری لگے ما چنا راج نو سو کم عاشی دل تفاش جو او رستہ بس مت لائف کولاو کی بیا راش لگا ٹھیک دا او دا دا کنزل کی دے بورا ور دیو دے کنزل کی صحیح دا توکو دا پخا دا کتے سے چا کنزل کر لی دورانی
برو وړو ده او په کو سر خبره مړه خو انسان له چې په مینه پوي چې قسم دې زده نه يم چې څه دې کوو غلطه وي څه نور نور بس پرې ده وای بس زمين جن نه کوو بیا راشه نو کان څوک څوک چې اسکي ګلاله تو کوشا زکار نو کوم ماکارو چې په داس مت راځه په کال باندې ګلاله کوشا کوشا زه سه دې زما بارک سلوټ دې څنګه فمینه وای کنه خورجان ته خورجان دې تار عالم خورجانې ماشي خیبر خورجان کار دې الحمدلله بس مزي زو دې اړي دې ولا کېدو زو خپل خبرې نه نه دې کړې یو مایه سپری کې واغې په ظالم لورې خله غیرت کې وتی نو بس بیا دا ګره خان دی وسلاتې سلامونه ټولو ته وعليكم السلام عظمت بھائی جان څنګه خیر دی عزت خان لږه څنګه ابسولوټلی عاشو ټول خیر دی الحمدلله السلام علیکم ټولو وعليكم السلام وعليكم السلام چبس دی ولا معنا تنو منالم ښا دغه په خد دی چبس دی ول نه په خد په خد دی په خد پته را دی کنه په خد دی نو دی نه علم زه زما من تا کا سره و خو په خد نه اسمت بھائی جان څنګه خیر دی څنګه خی جوړی شکر دے اللہ رحم دے تو آیا